ګرانو قدرمنو السلام علیکم. امید لرم ټول بروغ او جوړ یې. ما سره جاوید فضا هم ناستې دی، هم تاسو سره دعا سلام وکي. سلامونه ګرانو مینوالو، نن مونږ یو ښایسته یو ویډیو جوړ کړی دی چې د دې باره کې به تاسو سره مونږ خبرې کوو. قدرمنو، تاسو به زما دا زوی کتلی وي په دوبۍ کې، زمونږ انټرویو وه زما او د جاوید فضا. نو هغه انټرویو کې دا زوی زما د یو کال و، د نن نه لس کاله مخکې. نو دا زما هغه زوی دی چې نوم یې دی محمد سلطان فضا. او سلطان فضا اوس د یولسو کالو پوره شو. او ماشاءالله ماشاءالله د سلطان فضا نن د قرآن پاک ختم دی. ما غوښتل چې دا خوشحالي زه تاسو سره شریکه کړم. په لندن کې زما فیملی څوک هم موږ سره نشته، موږ یوازې یو. نو ما غوښتل چې تاسو زما فیملی تاسو سره زه دا خوشحالي شریکه کړم. او بله خبره دا قدرمنو، تاسو ته خو ما ویلی وو چې خپلو ماشومانو ته د قرآن پاک سبق زه وایم. کله نه چې موږ لندن ته راغلي وو، نو خپلو ماشومانو ته ما د قرآن پاک سبق شروع کړی وو. نو تر د څوارلسمې سپارې پورې ما سلطان ته ما سبق وښودلو. هغې نه بعد بیا زما چې کومه کشره ورندار ده په پاکستان کې اوسېږي، زما د کشر ورور کور والا ده، د هغې خپله مدرسه ده. او ټولې زموږ خویندې تورسرې زنانه او ماشومان هغې له مدرسې ته راځي. د هغې په مدرسه کې په ناظره باندې هم سبق وایي او په ترجمه باندې هم هغه ټولو شاګردانو ته سبق وایي. الله تعالی دې د هغې دا محنت په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. نو زما ورندار چې کله زما مصروفیات وکتل او ډېره زیاته هغه ماته خفه شو، نو ماته یې وویل چې باجي زه به آنلاین ستا ماشومانو ته دا سبق به زه ښیم او دا ثواب غواړم چې زه وګټم. نو د هغې هم زه یو جهان مننه کوم چې زما ماشومانو سره ډېر تکلیف یې وکړو. او دا قرآن پاک ختم چې دی، نو دا هغې د سلطان فضا سره پوره کړو. نو تاسو ته هم دعا کوم او غواړم چې اوس سلطان تاسو سره دا خپل اخیرني صورتونه تاسو ته بیان کړي. زما د ورندار اواز یا د هغې خبرې زه نه غواړم چې تاسو ته واورم، ځکه چې څوک هم نه غواړي چې د خپلو تورسرو خبرې یا د هغې اواز په سکرین باندې واوري. نو دا ختم ورسره زه کوم. دا به بسم الله شروع کړه. بسم الله الرحمن الرحیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سورة الإخلاص. سورة الإخلاص. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. سورة الفلق. سورة الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق. ومن شر غاسق إذا وقب. إذا وقب. ومن شر النفاثات. ومن شر النفاثات في العقد. في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الناس. سورة الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة. سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين. سورة البقرة. سورة البقرة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين. هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ويقيم الصلاة ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون والذين يؤمنون بما أنزل بما أنزل إليك وما أنزل إليك وما أنزل من قبلك من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم. أولئك على هدى من ربهم. وأولئك هم المفلحون. وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم. إن الذين كفروا سواء عليهم. أأنذرتهم. أأنذرتهم. أم لم تنذرهم. أم لم تنذرهم. لا يؤمنون. لا يؤمنون. ختم الله. ختم الله. على قلوبهم. على قلوبهم. وعلى سمعهم. وعلى سمعهم. وعلى أبصارهم. وعلى أبصارهم. غشاوة ولهم عذاب عظيم. غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم. مبارك شاء الله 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 مبارك شاء او د چاچ پزله س مراد دې سار مان دې نو جایز چې س جایز ارمانونه دې تاسو د ټولو مسلمانانو الله تعالی دې هغه تاسو په حق کې قبول او منزور کې تاسو ملاسو چت کې تاسو دعا وکي. او ما غوښتل چې په دې قران کې په اخره کې کوم دعا لیکل د خوغه ماشالله ډیر زیات او بده د نو د ټایمینګ په وجه باندې زه غواړم چې هم داسې مونږ ټول دعا وکړو. او تاسو ټول ته زه ډیره دعا کوم هر وخت که زه مونځ کوم که زه عبادت کوم هر ټایم تاسو ټول مسلمانان زما په دعا کې شامل یئ ما هم په خپله دعا کې شامله ساتئ. الله تعالی دې زموږ او ستاسو د ټولو مسلمانانو په ملکونو باندې خپل رحم وکړي. الله تعالی دې زموږ او ستاسو د مرګ خاتمه د ایمان سره وکړي. الله دې زموږ هغه دنیا ښایسته کړي دا دنیا پاتې ده په دې دنیا باندې که مونږ دا تعلیمونه کوو یا مونږ سبقونه وایو په بچو باندې دا سکولونو نو دا خو د دې دنیا خبرې دي خو د اخرت دپاره زه تاسو ټولو ته دغه دعا کوم چې الله تعالی دې زموږ او ستاسو د ټولو ماشومان دیندار او صالحه او نیکمله رالوی کړي. قدرمنو چې ستاسو څه سوال دی څه دعا ده نو تاسو هم دعا غواړئ او زه هم دغه دعا غواړم چې الله تعالی زموږ د ټولو په کورونو کې اتفاق نصیب کړي. هره طور سره دې الله په خپل کور خوشحاله لري په حیا او په پرده باندې. قدرمنو د ځان ډیر خیال ساتئ او تاسو هم څه ووایئ که نه بس د ځان خیال ساتئ. او دا ویډیو مونږ دې دپاره وکړو چې لکه خلک ډیر خلک وایي چې اوکې ته لاړ شي خلک خپل مونځ نه کوي خپل اودس نه کوي نورو نه خو نه یو خبر خو الحمدلله زمونږ کور کې پنځه وخته منځه پنځه وخته مونځ او زما بچي ټول قرآن پاک ختمونه ټول لګیا دي کوي خپل آخرت دپاره زمونږ دپاره. نور زمونږ په دعا کې همیشه تاسو شامل یې او چې هر چېرته یې که افغان خلک یې او که پاکستان خلک یې مونږ د زړه نه ټولو ته احترام لرو او د ځان ډیر خیال ساتئ.
قدر منو زه صرف سندرې نه ویمه، زه په خپله هم چې د نهو کالو نه ما د قرآن پاک ختم کړی و او د دې کریډټ ټول زما مور بیبي ته ځي، نو زه د خپلې مور د زړه نه یو جهان مننه چې څومره م شکریا ادا کوم، نو هغه به کمه وي، ځکه چې نن زما بچي کم سبق وی او چا چا پکې ختمونه وکړل، نو دا صرف او صرف زما د مور په وجه چې زما مور ما ته د قرآن پاک زده کړه او دا سبق ما ته ښودلی و، نو نن ما هم خپلو بچو ته د قرآن زده کړه ورکړه او سبق مې ورته وښودلو، نو الله دې وکړي چې څه غلطي پکې نه وي شوې، بیا هم کس کم عالمان کم زما سبق هغوی اورېدلی او څه لفظ پکې زما نه غلطي شوي، نو الله دې ما ته معافي وکړي. او قدرمنو، تاسو ته ټولو ته زه دا پیغام لرم چې خپل 15 وخته مونځ کوئ او د خپلو بچو په یورپ ملکونو کې چې نو د خپلو بچو د قرآن د سبق ډیر خیال وساتئ، که په خپله تاسو سبق نه ویلی او نه شئ ویلی ورته، نو د کوم عالم سره د کوم استاد سره ورله خبره وکړئ، آنلاین پې سبق ووایئ، آنلاین هم سبقونه ویلی کېږي، خو کوشش وکړئ قدرمنو چې په خپلو بچو باندې د آخرت دا ګټه چې کومه ده نو دا ډیره ضروري ده، دا ضرور ستاسو دپاره هم ضروري ده او دا ستاسو د ماشومانو دپاره هم ضروري ده. نو قدرمنو د خپل ځان ډیر خیال ساتئ، ما هم په خپله دعا کې یاد ساتئ. بس دغه ویډیو ما غوښتل چې تاسو سره زه شریکه کړم، نن زما زوی ختم وکړو نو زه ډیره زیاته خوشحاله یم. الله دې د دې ثوابونه ټول تاسو ته هم درکړي او موږ ته هم. د خپل ځان ډیر خیال ساتئ، د الله په امان.